زما ضرور پشان جانانا دقه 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 رب دي بدرنگ لا خلق نور گومان کوینا هدي هدي بس هم نعم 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 لا ولا نيخو راسكو هذه غلط شو ما بس نادم اللي دا اللي بقى مو ولا أو ده لقول ده سوالف ولا خلاص سامبو ده باي دلته د براول سټ موږ رواني شاهیدا او د سټ شي کوم دې چې دا ساجد خان نه اخلاق ساجد څنګه یې مهرباني جی هي برابر هي کوم تر اور تاریخ یې لا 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 او ایجاد او بیت ملک دی عمر کې راغلی موږ لا غلی وړي خسته دی ره او خلکو غریبيان دي کنه دا نور هم خسته وي ساجد خان څه پوزیشن دی بس بھائی ماشاءاللہ ډیر خسته زه ره او خپل مزیدار او بس تاسو راوستم بھائی تو الله ها او استاد هم ډیر ډیر مننه او زنده باد یار سر کی اویل کو بیت دی دانیا چې څو فلا اوسته ها بګه خوشاله خو خوشاله ها خو خوشاله ولې خوشاله نو بس کولې مو سم نه خو دې دار خسته زه ره ډیر خسته سره زما خو خوش ندیم نور دې سی بچو ها صاحبیر صاحب وای چې مونږ چې ډیوه د محبت بلو او وخت مهربانه شي اواره ودی واوا او بل برتدای وی مشي صاحب شاه صاحبیر صاحب زما فیورټ شاعر دی بل بیا دا وای چې خفګان په خکولو پسې څومره محترم رسم دی